د خدای د غر کنه که خلکو دنیا بدله کړه، استاد بکره نه بدلیږي. مزه غریبه ښځه یم، نور کالي پیسې نه لرم. څنګه غریبه ښځه د تله خدای سعودي نه نېکبخت دي. راتلې، خو له هغه ځای نه به دې ماته یو ښه برقه راوړې وه. بورقه په توپ ولتاله، مې تیلو بوتل راوړی که نه، څه وکم چاله ورکم. دي تیلو که دي اتارو یا بنا یا اتار می دلتا را اما غوستیو قطرو بوتل تیل څه کای قوتی رنگ نسا دی هوا تیل څه کای وغوتا ویل دا بوتل راوړه. تیل می ندر تا شو دل ما در در تا شو دلیو ما خو د تیلو بوتل راوړم، ما بل ورځ تیل نه ډیوټي واړه ول، ما ما چې تر دا می در تا بوتل شو دلیو خراب مال کړ ما سره. تا تر بوتل راوړه شو او شیت، ما خو د وسی تیلو بوتل راوړم. یا تر می در تا کو در راوړی دی دی کنه دی راوړی تیل خو پاکستان تیل راوړم سال ما خو یا د ونه تیلو یا بوتل. تیل خو پاکستان کې مستا تیل څو دا څه خو کوي هغه دي کنه بارمل، دا تیل چې ولګه بس هسي سړی خوې خوې کاری. وای خدایا تعالی قبول دې ولی ما بل ورځ په سر ولګه ول د سی په دې ته دې می موصله ول د سی خوې شو، ما بس سم سلیپ می کو دی لاسونو پی. بس هغه ته استعمال و تیل څنګه غواړم که راته راوړي دي یا تر به راته راوړي تیل څه کوم جوار لکه د مرات را وړي کنه، پیروز پرې مې را وړي، پیروز دی که شمروز دی هغه پیروز خواړي. و تر غواړم که راوړي دي راسه لا ورته سنور ګلان هم لا ملګر ورته سنور درزم چلو مننه مرات فصل ګرانه اتر ميم د او دغه ميم د دوا لراول ګلان تیلو نور ولیا بوتل بوتل دومره بوتل دوا ګلان غټ یو ګل بوتل بل دی ما ولیا چې خلاصي کې خلاص بوتل یو ګل بل یې غچای نه دوه سکراسي یو کسان ګل بول ولیا یو یو ملګرو ډبل خلاص کې یو ګل پاتې نوی ده کسان مننه وفا مانا نظر دا یو بل ولې اے پنیشمنت په کرا ساده واورا وای پنیشمنت په نو ساده پنیشمنت بدري زرا په 3000 نه درې صحیح زره ده. ساعت ډبل ټیپ کیږي ما څه اوس کسان نشته، یو له سو کسان را ښه تکیږي، ما سایت څه ده خو په کسان درې مست سره ده نشته. ملګرو په درې سره پنیشمنت ده په دوی درې سره ورته سره پورا کوي. ها خبره و اوره تنزل وای غنه مخ پی کې لاړه، په بل ځای کې لاړه نشي غنه غرق به کې به به ډاکټر تم نشم کو دے. مننه پر تا مننه فزر خو فزر تنزل ها وام پنیشمنت کنا دې وام د دای تیلو کنه بوتل. ته بخره رانی سي په خراب سيره بکېني خره په زما سترګې چې راغلم د چوټای باندې نو سترګې مې پسې وشلې د لاغو سپور نشته و مالی خری دې ډېره ناغوتو. خوشې زي اندازې نه مې زیات خوخیږي، مړه دي خره د غوګونه خوان راکې چې دسی دسی کی. فور یو کی در سره کر سه د تا سره ټولی ریکارډینګ یی دی دی ما ما څه نه دی خدای، ما څه څه کوي ریکارډینګ، زه پر ریکارډینګ باندې څه کو خالق ریکارډینګ غي خالق دی کوي ریکارډینګ نو اوس خالق ته څه څه وای منو ټول خالق خبره و ریکارډینګ غي وای تا بل ورځي و ویډیو راغلی و یارا. شکیلا پنیشمنت ته ځان تیار کا ایر بوټی ته بخیزه بیرې بوټي ته به ته وخې جام مړې ته خو مو شه پورا پنیشمنت ته یا بوټی ته بخیزه و باخې جام ستاده پاره خو په لرګي کې نم د پاسه ته بوټي غم. یا خدای می چې واګه تا لاله